سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو هدایت الرحمن یوسفزی یم په دې امید په دې هیله باندې چې روغ رمټ وئ د صحت په جامه باندې ګران ملګرو څرنګه چې تاسو په سټارټ کې وکړه چې څنګه کولی شئ چې د خپل ډي پي یا پروفایل پکچر کریټ کړئ د دغې په شانتې څنګه چې تاسو په سټارټ کې وکړه نو موږ په نننۍ ویډیو کې داسې هڅه کړله چې تاسو ته دغه شانتې ایپس در وښایو چې تاسو د هغې په منځ سره په اسانه باندې په سیکنډونو کې خپل پروفایل پکچر د عید الفطر لپاره یعنې د وړوکي اختر لپاره کریټ کړئ نو راځئ چې هغه ایپس دی دا ایپس موږ سره دی د دې لینک تاسو ته په ډسکرپشن کې هم درکړی شوی دی په پلی سټور باندې هم دا ایزیلي یعنې په اسانه باندې تاسو د پلی سټور نه دا ډاونلوډ کولی شئ هلته اویلیبل دی ملګرو تاسو به په ایپ باندې کلیک کړئ کله چې په ایپ باندې تاسو کلیک کړئ نو تاسو ته به داسې انټرفیس راواخلي کله تاسو داسې انټرفیس راواخلي نو دلته تاسو ته څلور آپشن درکړي په دې کې فرسټ آپشن چې دی کریټ ډي پي مور ایپ شیر ایپ ریټس د دې درې واړو سره زموږ څه کار نشته کریټ ډي پي باندې سمپلي تاسو کلیک کړئ کله چې کلیک کړئ نو تاسو ته به دوه آپشن راواخلي ډي پي فار بوایز او ډي پي فار ګرلز فرسټ اف آل موږ ډي پي فار بوایز موږ کلیک کوو په دې باندې چې په دې کې څه دي په دې کې تاسو ته ډېر شی پکچر چې دي درکړي تاسو د دې نه په پکچر باندې سمپلي کلیک اغستی شئ او ډي پي کریټ کولی شئ زما سره فار ایگزامپل زه دې نه یو سلیکټ کوم کله چې ما د دې نه یو پکچر سلیکټ کړو دلته تاسو ته یو باکس راغستی دی چې په هغې کې لیکلي انټر یور نیم دې کې به سمپلي تاسو په دې باندې کلیک کوئ او په دې ټایپ کوئ کله چې تاسو نوم ټایپ کوئ نو د دې ځای کې نه به زما سره سبمیټ باندې کلیک کوئ چې په سبمیټ کلیک کوئ نو دلته تاسو سره نوم ټایپ شو د دې ځای کې تاسو فانټس باندې کلیک کولی شئ فانټس د دې چینج کېږي سمپلي تاسو به د فانټس په دې آپشن باندې کلیک کوئ د دې فانټس به اټومیټیکلی چینج کېږي د دې ځای کې تاسو کلر کوم دی د دې بدلولی شئ زه دې فار ایگزامپل دا کلر ورکوم نو دغه ځای نه سمپلي تاسو کلر د دې بدلولی شئ د دې ځای نه فرض که تاسو دا سیو کول غواړئ نو د دې ځای نه به د سیو آپشن باندې کلیک کړئ دا به سیو شي image save to your device او دغه شانتې تاسو چې دی ډي پي کریټ کولی شئ په دې کې تاسو ته مختلف پکچر چې دي درکړي دي او سمپلي تاسو به د سبمیټ نیم کې خپل نیم ټایپ کولی شئ او دغه شانتې ځان له یو فینټاسټیک ډي پي چې دی هغه کریټ کولی شئ نو دا خو زموږ سره ډي پي فار بوایز او ډي پي فار ګرلز د دې ځای نه تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو دې ځای نه فار بوایز په دې ډي پي فار ګرل چې تاسو کلیک کړئ نو دغه شانتې د ډي پي فار بوایز په شانتې طریقه یې ده او تاسو دې ځای نه څه چل کولی شئ ډي پي کریټ کولی شئ نو ملګرو امید لرم چې نننۍ ویډیو تاسو ته خلک د ملګرو سره شیر کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ زموږ سره د نورو ښه ویډیوګانو لپاره تړون وساتئ زموږ سره اوسئ چېرته چې مو یې خادمان بریالي اوسئ